نوی پاکستان او نوی سوچ سره یو شان اوګه پوګه ولاړ. د پاکستان تحریک انصاف د ان 28 نامزد امیدوار ارباب امیر ایوب خان ته په 25 جولای خپل قیمتي ووټ ورکړ او کامیاب کړ. ارباب امیر ایوب خان د ان 28 نستاسو د سوچ برابر امیدوار په 25 جولای په بیټ ضرور مهر لګوي. من جانب منظور شاه متنی.